سوات کې د دریو قامي او اته صوبایي اسمبلی انتخاباتو لپاره تیاریانی مکمل دي. سیدي شریف کې د انتخاباتو عملی ته سټیشنری ورکولو عمل روان دی. دا وخت مشرق ټي وي خبریال نیاز احمد خان په دغه ځای کې موجود دی، معلومات ترې اخلو. جی نیاز، خبر مو کوي په دې اړه؟ جی بالکل، په سوات کې د درې قامي او اته صوبایي اسمبلیانو د انتخاباتو لپاره تیاریاں تقریبا مکمل شوې دي. دی وخت کې چې دینو د سوات سنه سونه سیوا په کمپولینګ سټیشن دي، هغه ته چې دینو د سټیشنری ترسیل شروع دی، دغه لپاره شپږ نیم زره پولیس اهلکار چې دینو دا تعینات شوې دي. سوات هغه سیمه ده چې کال 2008 کې، بیا کال 2014 کې، او بیا کال 2018 کې بدامنی تیره شوې ده. نو دلته سکیورټي چې دینو ډېره زیاته سخت ورکړې شوې ده. ما سره چې د سوات پولیس مشر موجود دی، شفیع الله ګنداپور، چې تیرې یوې میاشتې راستې نه چې دینو دغه پلاننګ کوي چې دا انتخابات پر امن وشي، خلک چې دینو په آزاده توګه خپل لوټ ورواچي. دومره تفصیلات معلومو چې د سوات د انتخاباتو لپاره څومره پولیس تعینات شوي دي، څه سټریټیجي ده، حساس څومره دي، او دغه انتخاباتو کې چې د دوی څومره یعنی عمل دخل لري چې دغه پر امن وشي. څه وایي؟ ډېر زیار وکړو، کړاو وکړو، موږ ګورو پولیس هم ډېر موجود دي. اخر هغه ورځ سبا روانه ده، څه وایي تاسو؟ جی نیاز خان، الحمدلله محنت مو ورته کړی دی. د مرچکم د سواد ضلع دي 996 پولیس سټیشن دي ټوټل، او هغه سي چې به موږ فردر کټګرایزیشن کړی دی 166 دي موږ حساس ترین دي، او 418 چکم دي حساس دي، او 412 چکم دي هغه نارمل ډیکلیئر شوی دي. بیچ کم موږ انسپکټر جنرال پولیس خیبر پختونخوا فریاد خان ګنڈاپور ټول کې پی ته یو فارمولا ورکړی دی ډیپلایمنټ، په حساس ترین باندې موږ اوه کسان ډیپلای کول لګیو، په حساس باندې شپږ، او په نارمل باندې څلور کسان ډیپلای کول لګیو. 6505 د موږ ټوټل پولیس ډیپلای کېږي لګیا دي په دې 996 پولیس سټیشنو باندې. هغه نه علاوه موږ میپنګ کړی دا، موږ هاټ سپاٹ ډیکلیئر کړی دی، په هغه سه موږ ته د آرمی او د ایف سی نارتھ هغه هیلپ حاصل دی، په روټ پروټیکشن سه، کیو آر ایف ډیپلایمنٹ سه، جائنٹ فلیگ مارچ موږ کړی پټرول ڈسٹرکٹ سوات سے. تاسو ولیدل، وی آر سو ریئلی تھینکفل ٹو چیف سیکرٹری کے پی، چې هغه ته آئی جی صاحب ریکویسٹ وکړی، ادر ڈپارٹمنٹ هغه د زموږ کمی پورا کړا. 5319 کسان سول ڈیفینس، ہیلتھ، ایجوکیشن، ایکسائز هغه ڈپارٹمنٹ نه راکو. فیمیل چې کومه کمی و هغه موږ ته هغه ڈی آر اوز را پورا کړا. 724 فیمیل راکړي، 55 مشکله فیمیل ډیپلای کول لګیو. نو الحمدلله ډیپلایمنت موږ بالکل کمپلیټ دا. ډیسټریبیوشن پوینټس درې جوړ سوي دي. یو دلته موږ ولاړ یو درې ان او اته پی کے دي. نو ان اے وایز او پی کے وایز ډیسټریبیوشن پوینټ جوړ سوي دي. دا نیو کیمپس جان زیب کالج سے موږ ولاړ یو، افضل خان مٹا او سوات یونیورسٹی، دا درې ډیسټریبیوشن پوینټس دي. نو هغه نه ډیسټریبیوشن شروع ده. نو وی آر هوپفل ان شاء الله تیاری ورته. وس دا چې ورځ لنډ دي، یخ ته او داسې امکان دي چې دغه عمله چې دا به واپس چې راځي، نو تقریبا 12 نیمې بجې به یخو می. نو بیا دا سمدستي توګه خدای دې نه کې، خدای دې نه کې خو داسې دغه لپاره څه انتظام دي چې ایمرجنسی کې بیا تاسو کوی موږ پوسټ الیکشن پورا یو پلان ایشو کړی دی. هغه سه چې کوم دی موږ پورا پریپریشن ورته کړی دی. ایون یو ورځ نه مننه نیازی احمد خان د تفصیلاتو لپاره.